قدرمن اوریدونکو په مومند جنسای کې د ترهګرۍ له پیښو په وجې په زرونو خلک شهیدان کړی شوي دي او دارنګ سرکاري او غیر سرکاري املاک هم د بارودو نظر شوي دي. ولې څنګه چې په ایجنسۍ کې د سکیورټي ادارو له اړخه د امنامان لپاره کوششونه کړی شوي دي. دارنګ د امن کمیټېنو او لښکرو هم د امنامان په راوستو کې یو مهمه کردار دی. د کمیټېنو او لښکرو هم په سونو رضاکار او مشرانو قرباني ورکړې ده. اوس هم دوی د حکومت سره څنګ په څنګ ولاړ دي او د علاقې د حفاظت لپاره خپل کردار ادا کوي. دا وخت زه د تحسین حلیمزی په علاقه سنګر کې موجود یم. ما سره د حلیمزی امن کمیټۍ سربراه حاجی محمد حلیمزی هم موجود دی. اوس به موږ دوی سره د امن او امان د علاقې په صورتحال او د دوی د کردار په هکله خبرې اترې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجی صاحب، دا راته ووایه چې امن کمیټې دلته د څومره وخت نه کار کوي او د امن کمیټۍ کردار څه دی؟ تقریبا دا کمیټي مونږه 2008 په اینډ کې قائم کړی ده او د نن پورې مونږه په دې کې لګیو. زمونږ مقصد په دې خپله خوره، په دې خپل وطن، په دې خپل علاقه کې اصلي مقصد زمونږ د امن دی. چې امن د خیری نو زمونږ به ملک ترقی، وطن به په ترقی. نو د هغې دپاره مونږه د امن دپاره لګیو چې زمونږ د کشران، د کشره طبقه دا تعلیمونه حاصل کړي، په ښو ښو روزګارونو شي او د دې خپلې خړې خاورې د خپل رسم و رواج مطابق چې زمونږ و باوج دا دغه کم د امن ژوند تېر کړی او مغه پوره امن ژوند زمونږ وي، د دې دپاره زموږ کوشش دی. حاجي صاحب، چونکې تاسو څلور کاله وشو چې د امن کمیټي قایمه کړې ده، دا راته ووایه چې تر اوسه پورې تاسو کوم کوم کوششونه کړي دي؟ مونږ په دې کې کوششونه خو ډېر زیات دي، خو زمونږ لومړی کوشش دا دی چې ما حلیمزی قوم الحمدلله دا مونږ داسې په اتفاق ساتلي وو. مونږ که هر یو کار کوو نو مونږ یې دلته په جرګه کوو. دغه هلې ځلې زمونږ چې کوم دي چې مونږ یو یو، که تکلیف مې په ټول قوم امونږ محسوسو، که په یو سړي مې مونږ د ټول قوم داسې وو چې دا ټول قوم په درد او په دغه کې نه. دا راته ووایه چې ستاسو کوم کوششونه د امن لپاره روان دي، نو څومره امن قایم شوی دی؟ امن ته په ډېرو ځایونو کې نه، چې په ټول وطن کې دی او داسې دغه دی، په بار دنیا کې هم دغه حساب حال دی. خو بیا هم د فاټا په دغه کې به زه درته ووایم چې په فاټا کې زمونږ د اتحاد او اتفاق د دې قوم چې کوم دی، نو د هغې په وجه سره الحمدلله دلته د نورو په نسبت باندې ډېر ښه ژوند تېرېږي او لګیا دي را کېږي. حاجي صاحب، دا راته ووایه چې د ترهګرۍ یا د امن امان د خرابوالي په وجه د جنسۍ به ستاسو په خیال څومره نقصان شوی او زمونږ څومره مشرانو قرباني ورکړې ده؟ زه خو به درته ووایم چې زمونږ ډېر ښایسته ښایسته مشران، ماته چې هغه مشران چې هغه په یو ځای ناست و هغه به ډېر ښایسته ښکاره کېده. هغه مشران چې به یو ځای کې ناست نو تا به لکه دا ګڼل چې زما یو پلار ناست دی. هغه قوم به که خوب کو، که هغه قوم به مزدوري کوله، که ځوانانو به تعلیم کو، که چا به روزګار کو، نو هغه خواږه مشران هغوی د دې کشرانو داړه ده به نه راتلل چې ګینې مونږ ته به څوک دوکي یا دوکي، ځکه چې په مشر به زړه ورو. نن هغه مشران زمونږ خاورو ته تللي دي، بې وخته تللي دي او هغه ډېر زیات دي. حاجي صاحب، چونکې تاسو د امن لپاره آواز اوچت کړی دی او د امن کمیټۍ سربراهم یې، د حکومت له اړخه د امن امان د قایمولو لپاره تاسو سره څومره تاوان روان دی؟ ګوره، مونږه قبایلي ژوند دی او قبایلي ژوند زمونږ چې کوم دی، نو دا اول زمونږه د خپل قوم ته تمام وي چې جرګه زمونږه یو غټ دغه دی، رسم و رواج دی زمونږه. اول زمونږه دی کې مطلب چې زمونږ شکر الحمدلله د خپل قوم مکمل تعاون زمونږ د ټولو یو دی. د هغې وجه ده چې زمونږه هغه یوه بیړۍ کې ناست یو، هغه بیړۍ زمونږ د ټولو یو ده، کښتۍ زمونږ د ټولو یو ده. نو زمونږه مطلب دا دی چې قبایلي زمونږه د کومه ذمواري چې کومه ده، کومه د خاورې ذمواري چې کومه ده، کلکټیو ریسپانسبلټي چې څه ته وایي، اجتماعي ذمهداري چې څه ته وایي، نو هغه مونږه د یو قبایلي په حیثیت مونږه کوو. بعضې دغه داسې دي چې هغې کې به مونږ ته د حکومت د تعاون ضرورت وي، لکه مونږه مطلب من حیث القوم د امن کې به یو خپل کردار لوبوو او د حکومت مونږ ته مطلب چې هغه مونږ سره مونږه تعاون هغوی او زمونږ یو دی. د هغې وجه چې حکومت خو چې کوم دی، نو دا خو ګورنمنټ مشینري ده روانه ده، خو پاکستان خو زمونږ یو ملک دی.